اخیری برخه د نننی ماسخوتنی او مونږ چې څنګه آغاز کې ویل کډیر داسې د چې مونږ سر دلته کې مونږ د ملګری ناشته سیډیز والا دای د تاسو د خوندونه داسې خراب کړی دی کنه چې تاسو غواړئ چې بس تش درنګ درنګ دی دلته کې یو دم پکې ادبی خبرونه شي دا ادبی خبره دا چې دای هم د ماسخوتنی را جوړ کړي دا روایت هم دا تر هدی کې خودا چې دلته کې داسې ماحول جوړ شي چې د خپل مشرانو مانزله هم وشي مونږ سره وختي ډیره معتبره نوم د پښتو د موسیقۍ چې مونږ آغاز کې ویلی وو چې دا نننې ماسخوتنې چې دی دا د پښتو د ژبې دوو هنرمندانو په دپاره ټاکلې شوی دی ای ته ټریبیوټ دی هغې ته ډالۍ دی هغې کې یو مونږ سره ډیر لوی نوم میډم ماجبین قزلباش په زنانو هنرمندو کې او په نارینو کې بیا خیال محمد صاحب چونکې خیال محمد صاحب صحت ټیک نو ناسازه او په اسلام آباد کې وو علاج معالجې په مت کې لہٰذا مونږ خواست کو میډم ماجبین قزلباش ته هغې مونږ سره موجود دی او اوس په زخواست کو ما څه داسې قیمتي ایوارډز دی چې هغه زه هم د دې لوی نوم په لاسو باندې دلته کې تاسو ته درکم ستاسو په درون استقبال کې د پښتو د موسیقۍ مونږ سره ژوندو هنرمندانو کې ټولو کې لوی هنرمند ده ډیره محترمه ماجبین قزلباش جی د ایوارډ اغیستلو دپاره زه خواست کوم زیاد ته چغی راشي او خپل ایوارډ واخلي بالکل جی او زیاد او مغه زیاد چې چا د ګوتو کمال دی دا چې دمره خسته ریکارډینګز شوی دی زیاد د پاره ډیر لاسونو پرکار لټل جینیس او دا په پښتونخوا کې واحد وایلنیست دی مونږ سره او دا ټول ریکارډینګز دی په لاسو باندې شوی دی ډیر لاسونو پرکار زیاد دپاره جی مبارک شي زیاد شکریا بادا کو د احمد پروډکشن هم چې دومره کلی ماقام استاوز لپاره جوړ کو نو زه احمد پروډکشن والے ته هم دا کوم چې احمد راشي او خپل ایوارډ واخلي احمد پروډکشن جی دی غي اونر دی احمد او مسلسل شپږ غنټو را حاصل لګیا دی ایز ا کیمرا مین کار هم کوي ډیر لاسونو پرکار دی احمد ته پکار دی ډیجیټل ریکارډینګز ایچ ڈی کې لوی نوم لري په پښتونخوا کې جی احمد احمد میں ریکویسٹ کروں گا وہ عباسین یوسفزئی صاحب کا ایوارڈ بھی ہمارے پاس ہے وہ بھی آپ ریسیو کر لے عباسین یوسفزئی صاحب دے پار پروفیسر عباسین یوسفزئی صاحب دے پار ڈیر لاسنو پرکار یا گئی ایوارڈ دے جی احمد ریسیو کی پخبر اللہ سبحانہ دے جاؤ ددی دے مبارک شی اور دا ٹول ایوارڈ میڈم تا سور کیجئے عباسین یوسفزئی صاحب والا ایوارڈ دے جی عباسین صاحب دا ایوارڈ چکم دے دا دغی پنوم دے دغی نو دغی دے مبارک شی او دا نننے پروگرام چکمو دیر خکلے پروگرامو او ایز اے سینئر زما دا فرض جوڑے دو چے ما تا سنگا پتا او لگے دا نو مونگا دا جونئر حوصلہ افزائی کولو دا پارا دل تکی رالو او رازو با احمد تاسو پروفیسر عباسین یوسفزئی صاحب کلام وخت وړاندې شو غي ایوارډ ریسیو کو جی میډم مونږ سره نور ایوارډ دی په اند کې به مونږ تاسو سره خبرې هم کوو تاسو نه بسندره هم خامخه او مونږ سره وړاندې نوم چې کم دی د نننی ماس خوتنی کې چې سمره خيستا لباسونه او سمره خيستا میک اپونه او سمره خيستا د هیر سټایلز مونږ سره ډیزاینر اند سټایلیست مونږ سره په اول زلمانه په پښتونخوا کې دایو نوې روایت لګیا دی مونږ سره شریکي ډیر تکړه ملګری دی محمد علي دی پر ډیر زیات لاسونو پرکار چې اگر راشي ودی میڈم ماجبیل قزلباش پلاسونا اخپل ایوارڈ ریسیو کی علی ڈیزائنر اینڈ سٹائلسٹ محمد علی ڈے زیاد لاسنو پرکار جی علی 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 سر از یو دو خبر کول غوارم علی وی ما سر بم سٹیج باندے میڈم خبر نہ کے ز سٹیج باندے یو خبرم نشم کولی خبر او کم کنا علی علی دې خوراشا نن نږدې شه اخو ګورس خلکو ته ګورم علی سترګې ډېرې ښایسته جوړوي چې کله خ جنکو ته سترګې جوړوي کنه دغه په سترګو کې سترګې داسې اچي اخو ګوره کنه علی دا ته مبارک شه ډېر زیات ډېر لاسونو پرکار محمد علی دې پاره ټانکیو علی ډېره مهرباني ډېره مننه چې نننه ماسخوتنه
چې چا را جوړ کړو جی او مغه هنرمند چې هغه دا توان درلو چې تاسو د پاره دمر خسته ما خامیر را جوړ کو تاسو په نوم باندې ز د نننی ماسخوتنی هغه تکړه هنرمند د نوی کول نماینده هنرمند ګلپانې ته خواست کوم چې هغه راشي او میډم ماجبین قزلباش ته لاسونه خپل ایوارډ ریسیو کی ګلپانا لاسونه پکړ د ګلاسونه خو پکوي کنه تاسو خو دمر سات پرکار پرکار دی دا یو روایت چې جوړ شي دا هم لوی خبره ده چې نوی هنرمندان خپل مشران ستایي خبر کم چې ګلپانا اوس اوس تقریبا پنځه شپږ کاله کېږي چې ته راغلې د میډیا ته پنځه کاله کېږي ماشاءالله نو نن چې کوم ما د دې غزلیات او دا آخري ټپې او دا عرص مې واورېدل نو ماشاءالله ډېر زیات ترقی امپروومنټ یې کړی دی او زه دې لپاره تاسو ته به مې یو ځلې بیا چکچک وکړي خدای خیسم ورکړی دی ورسره ورسره محنت هم کوي نو زه ډیره خوشحاله شوم ما د دې آواز واورېدو او زه په حقیقت کې دا خبره کوم چې ډیر زیات د دې آواز کې چینج راغلی دی او زه امید ساتم چې دا خپل ریاضت به همداسې جاری او ساری بساتی ولې بختیار صاحب جی ہاں بالکل همدغه رنگ دی فرسٹ آف آل خو زه د ټولو ملمنو شکریا ادا کوم او هغه نه بعد سپیشل تھینکس دی ہستی ته ورکوم چې دوی راغله دومره ټایم یې وستو زموږ کانسرټ یې واورېدو دومره مصروفه ژوند کې نو سپیشل تھینکس دی دوی بیا د بختیار سر سپیشل تھینکس چې هغوی ټایم وستو موږ ته یې ټایم راکو زموږ د کانسرټ یې خسته کو د سوایبا د ټولو دوستانو څومره چې دلته موږ سره میوزیشن ناستې د ټولو ډیره زیاته مننه زموږ د پروډکشن احمد پروډکشن ډیر زیات محنت کړی دی او د دې په کامیابی کې د دې فار ایگزامپل کدا کامیاب شو خو دې کې بد احمد پروډکشن ډیر غټ لاس وی تھینکس ټو آل آف دیم کدا چا نوم مانا مس شوی نو ډیره بخنه غواړم ډیر لاسونو پرکار کې کینن ډیر د لاسونو پرکار ډیر ډیر مبارکې ګلپانا ډیر ډیر مبارکې او یقینا چې دا نوې روایت قائم شو او دا اعزاز هم تاسو ته حاصل دي چې دا ماسکوتنه را جوړ دي خو زه غواړم چې ګلپانا تاسو هم په سټیج باندې اوسې ځکه چې د کوم لوی نوم لپاره دا ماسکوتنه تاسو ټاکلې د هغه لوی نوم په نوم باندې چې کوم ایوارډ موږ سره پروت دی زه غواړم چې هغه دې لپاره موږ لوی نوم میډم ماجبین قزلباش په لاس باندې هغه ایوارډ هم د هغه زوی د خیال ډیر محترم استاد د خیال محمد صاحب زوی وصال خیال موږ سره موجود دی او غي تخواس کوم چې راشي د خپل د پلار د نوم د شهنشاه غزل د نوم ایوارډ ریسیو کړي میډم ماجبین قزلباش په لاس باندې جی ډیر لاسونو پرکار جی وصال خیال د پاره جی دل وې استقبال پرکار د دې خیال سره د پښتو د موسیقۍ د اسمان یو زلند ستوري جی